کابل کې د صنایع او قانون خونی او د صنعتکارانو اتحادی په ګډه د کانفرنس کې د هغه ستونزو او ننګونو د حل غوښتنه وکړه چې تیر یو کال کې ورسره مخ دي. مسؤلینو په دغه ناسته کې وویل هڅه کوي د صنعت له درک افغانستان د مصرفي هیواد پر ځای په صادراتي هیواد بدل کړي، خو دې برخه کې د دولت او خلکو همکاري مهمه وبلله. ملک به د تولید نه جوړیږي، هغه ملکونه چې صنعت ولري هغه سرخروی ملکونه دي. دغه پیغام هم ټول د امارت اسلامي مشرانو ته رسولای. امیر المؤمنین صاحب تمام داسې ویل، مول امیر صاحب که افغانستان جوړوي سیاست ته وګاټه پت هراغله، اوس چې افغانستان جوړوي اقتصاد مشکل لرو. په اقتصاد کې چې څو صنعت ته رشد ور نه کړې تر هغو پورې زراعت میکانیزه کولای نشي. او په افغانستان کې چې په تیر حکومت کې یو وخت په 2014 کال کې چې او 2012 کال کې چاغه کې دا خبره شو تقریبا مونږ 1 میلیارډ ډالر واردات لرو افغانستان ته. هدف زمونږ د صنعتکارانو دا دی چې مونږ باید واردات کم کو. هغه ځوانان چې د افغانستان نه فرار کوي، هغه سرمایه د افغانستان نه فرار او خلک وړي نور ملکونو کې سرمایه گذاری کوي، په ټوله دنیا کې سرمایه گذاری کړي افغانانو، دا به بیرته را تشویق کو. د سابق خبره د باقی ستونزو نه حل، د سوداګرو امنیت خوندیتوب، د صنعتکارانو لپاره د کافی برېښنا نشتون او یو شمېر نور هغه ستونزې دي چې لا هم ورسره ښکېل دي. د هر سرمایه گذار امنیت، حقوقي امنیت او د داغه د حمایت او مسؤلیت داډ ورکړ شي، انشاءالله په افغانستان کې به سرمایه گذاری کیږي. دولت امارت اسلامی افغانستان از بزرگای امارت اسلامی افغانستان ایره میخوام که امروز بیایی که دست به دست هم بتیم یک بسیج ملی به خاطر بهبود صنعت افغانستان، بر خاطر بهبود رشد و حمایت سرمایه گذاری که در افغانستان است این را حمایت کنیم. د دغه ناست یو هدف د صنایع و معدنونو خونې د څوکۍ لپاره انتخاباتو چې غونډه د تاوتریخوالي په رامنځته کېدو بې پایله پای ته ورسېده. مرمۍ تېرې کړلې، دغه یو مطلب د صنعتکارانو ولې